اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرم کتون کو السلام علیکم. زیرم سرور عوامی پیغام نیوز سرا سنگ جتا سکور دا نن منگا راغلی شکری تھا اور سنا لاک ڈاؤن لگے دلے دے منگا دے یو رو نا تپوس کو پولیس سے کال دے چھ دل دل تا ڈیوٹی دا منگا دے نا تپوس کو چھ دا پسو چھ سمارٹ لاک ڈاؤن لگے دلے دل تا سونا کسان پتا داد کی دا غشی بھائی دا تو دل تا سمارٹ لاک ڈاؤن لگے دلے ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زد عوامی پیغام نیوز د طرف نا اغوتا شکریہ دا کوم چا غورالو د پرون دا اسمارٹ لاک ڈاؤن شروع شوی دی جی دار شگی لا خدا د دې زینو اخلا په خطه باندې دا په بر باندې مونږ ته دا ویل شوی دی چې دا رسل نه لپاسه مریضان دی بده کی دا غی د پاره دا مونږ د سیدو تانی نه پولیس راغلی دا ڈیوٹی ورکو او دلته کې په سوګ نه پریدو که ډیر ضروری کار باندې سوګ راوځي هم خو بیا وته هم وای چې کور کې تاسو په دې ایس او پیز باندې عمل وکړي او مطلب دا چې تاسو خپل ماشومان چې دا په کور کې محدود وساتي او د حکومت دا خبره دا ګب مګنی او بالکل پسندیدګۍ سره واخلي په دې کې تاسو خپل پیدا ده چې تاسو صحت محفوظ شي باندې شکریہ. دا جی سلپاسه سل کسان خی چې سلپاسه 109 کسان دلته کې مریضان دي په دې شګۍ کې داسې په چیل شګۍ کې او باقي کې نور دي 25-30 کسان تقریباً پاگی کی دی ہو بالکل جی پدی وجہ باندې اسمارٹ لاک ڈاؤن لگے دلے دے پدی وجہ باندې دا حکومت دا کوشش کئی چې دا دغه نور دغه شی بند شی او دا نور دغه شی کنٹرول شی. او جی بیر میں دا غوالو چې موږ تاسو ته خو هغه شګی شتاب کوسه او دا ور پسې دویمه کوسه دا شانته پدی سلسله کې هغه سره پوهیږي دادا آغا سر پوری بند دے جی سنگا جتا سکوی دا سلورا ما کسا دا پا شکر نا اشتاب نشروع شی دا مکمل آغا خونا چا ما پوری چی دا سون ایریا دا دای مکمل سیت کری دا صرف ضرورتی سامان دا پارا خلق لے دا تشی نور مکمل طور من دے سمارٹ لاک ڈاؤن دا گور جی تاسو اولنی شګی اولنی خونه چم ولا کوسه دا د دې نه شروع شوی دا او اخری شتا په پوری په شګی دا مکمل تور باندې لاک ډاون لګی دا پر غر سټ باندې لاک ډاون دی دا حقیقت چې دا کولاو دا جی دا دریم کسان پتہ کہ مکمل چلے آنے جانے ماندے پابندی صرف آغا کسانوں تے اجازت تے چاہ ضرورتی ضرورتی سامان دا پر آغوت لے اتلے شنور مکمل طور ماندے لاک ڈاؤن سمارٹ لاک ڈاؤن لگے دلے پتہ زیکن دا خجی کرونا پوجا باندھ لگی دلے دے نو منگلا دے عوام ل پکار دادی کن جی چی دے کرونا دا وبا دا وسو او دے پوجا باندھ لگا دا منگ دا ڈیوٹی دل تے لگی دلے دے چیرا سوک ازیرا نہ نو زینو چی سوک ازیرا نہ نو زینو او دسی ناشنا کسان دا پارا چیر لگا دا غی من پہچان وکو او دے دا پارا دا ڈیوٹی لگی دلے دا مقصد دا دے ڈیوٹی دار چیرا دا وبا نورا نہ پھیلاوے گی او مقصد د خبرې دا دی چې موږ دی عوام له دا په کار دی چې په کورونه کې په قلاره باندې کینو او لکه بی ضرورت نه راوځو د کور نه څه ضرورت نو سړی راوځي نو چې بی ضرورت هر سړی وځي نه وځي نو دا د کرونا مخنیوی بیا نه کیږي نو موږ دی خلکو له په کار دی چې یاره لکه موږ د کوره بی ضرورت نه راوځو نو دا زموږ سره تعاون د دې عوامو له طرفه